موږ چې کله په لومړي ځل باندې ملیشیا ته راغلو نو سخت خو پکې وی لګه کنه بغیر سخت نه کیږي. هو الحمدلله په کله کله را باندې کوم دینو خته پکې سخت هم تیر. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران کتون کو زنه هانه ما په دې ټیم کې راغله ما زموږ یو ګران رور د دسرا میلاو شو د دنه بد ملیشیا په حواله باندې مختلف تپوسونه کو. زموږ ګران کتون کو تازه په خپل چینل خپل پېښ خپل کاروبار کې هر کله وایم او شروع کو خپل انټرویو روري نوم دي د ټول نمخ کې زمونږ ګرانو کتونکو ته وایا. السلام علیکم. زما نوم دي شاپا هادو او مونږ په منډر بارو نه لتی نیلې کې پاتې کیو بس دا اولګو باندې په کاروبار ته کسان لګیا یو. هاته څنګه سر ډېر مهرباني اجازه ته لیکرا لې زمونږ ته بوسو کول خیر سره. خاجي دارا ته وایي چې په ملیشیا کې د ټوټل څومره وخت شوی دی؟ یاره په ملیشیا کې خو زما تقریبا صدا دیارلسم څوارلسم کال روان دي. د دې دیارلس څوارلس کاله چې ستا په ملیشیا کې وشو ته اوس دلته د ستا دلته دوکان دی د فرنیچرو او د دې سلاجو د یو شي بل شي که نه. نو دا راته ووایه چې په تا دا څوارلس پنځلس کاله چې تا ملیشیا کې تېر کړو په تا باندې سخته مخته ژوند دې څنګه تېروځي زمونږ د ګرانو مینهوالو سره یې شیر کا. نو موږ چې کله په لومړي ځل باندې ملیشیا ته راغلو نو سخت خو پکې وی لګه که نه بغیر سخت نه کیږي. هو الحمدلله په کلار کلار باندې کوم دي نو خدای پاک سخت هم تیرې کړې اوس الحمدلله ښه برابر دی کار مار ښه سور کې لکه گزاره ده روان ده که نه. نو زموږ مینهوال دا میسیج دی څوک راځي ملیشیا ښکلې ځای دی بالکل بالکل راځي دی چکر مکر دی پکې رولګي خو یو دا چې لکه ویزیټ باندې زیاتره اوس خلک راځي کنه په تایلنډ باندې نو لکه پتی راتلل نه دي په کارو لکه چې دلته کې دا امیګریشن دي خو سات تر ساته قانون بدلیږي که نه. نو دې دا دغه بدلیږي قانون که نه. نو په لیګل طریقه راتلو سره چې کم دي لکه ښه خبر چې په لیګل طریقه دې راځي. ښه ګران وروره دا راته ووایا چې د کاروبار په حواله باندې کوم مثال کې زموږ وروڼه بایګان نوي راشي نو هغوی لا د کار د ټیکهدار سره یا د بوس سره یا داسې د دیاړی کار یا دا په کار دی که نه هغه له داسې یو کار په کار دی چې داسې سپخون ته کار یو پیسې په کمې لګي او خپل کار یې شروع کړي دغه لکه کول په کار دي. نو اصل بزنس خو ښه خبره ده که نه سپورټ وسره خپل بزنس ښه خبره ده خو که چا اوس نه رسي نو لازمي خبره ځان لري په کلار کلار باندې خو لکه خپل بزنس ښه شی وي ځان له خپل لګ ټک په کار دی کوي او خپل دی کوي که نه. نو بزنس لکه ښه شی دی وړوکي نه اول لسې وړوکي وړوکي بیا په کلار کلار سړی لکه مخکې روان وي ځان له پکې ځي که نه بل له چا اوس نه رسي نو زه بیا دیاړی میاړیم لکه کوي نو ښه خبره لکه خو زما په نیز باندې چې کنه خپل بزنس ښه شی وي. د ملیشیا دا خلک چې دی دا زموږ د خلکو ته څنګه ګوري؟ ښه مینه ناک خلک ته لکه هر قسم خلک پکې شته که نه. دا به نه وایو چې لکه دا ښه دی او بد دی نو هر قسمه خلک پکې شته خو په خپله هر ځای کې شته خو چې په خپله ښه نو ټول خلک ښه دي مړه او چې په خپله خراب نه یو کس خراب ښکاري خو خلن کې لکه ښه دي موږ سره نن ساته پورې ټول ښه دي لکه که نه داسې سو دغه پکې نه دی راغلی. د ټولو په اخره کې به زموږ د ګرانو کتونکو ته څه میسیج ورکول غواړي؟ نو بس زموږ خدا میسیج دی چې مینهوال ته چې هر ځای کې اوسئ آباد اوسئ بس موږ دواګانې کوو تاسو موږ خپل دواګانې کې ساتي او هیڅومره راځي راځي. ډېره مننه جی ډېره مننه جی د سره مونږه ډېرې خوږې خبرې وکړې.